اللہ رب العزت خپل کلام کے دیولوی پیغمبر دا حضرت ایوب علیہ السلام واقعہ ذکر کرے دا. حضرت ایوب علیہ السلام والسلام پا پیغمبرانو کے دا سے پیغمبر تیر شوی دے چی دل اللہ رب العزت دیر زیاد مال ور کرے ہو او پا ہر یو پیغمبر باندے اللہ پاک د خپل مناسب امتحانات روستی دی، لیکن به حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام چې الله پاک کم امتحانات روستی دی هغه د غنور پیغمبرانو نه بدل دی. الله پاک حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام لډیر زیات مال ور کړو، دومره مال الله پاک دل ور کړو تقریبا دیرش زرا غلامان او وینځي دا د نوکرانو اوی به د دو د مال نگرانی کوله. استاسو اندازه لګوي چې د یو انسان دیر زر غلامان او وینځي وی دغه به مال سومري، او سره د دې دومره مال نه به حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام ډیر زیاته سخا کوله، خپل لنګر به چلو او د الله رب العزت په ډیر ذات عبادت کو. نن کې یو انسان غریبی نو په دې غریبه کې د الله پاک عبادت کوي، هلک مال ورته ملو شي نو بیا داغه مال په وجه باندې داغه روزګار په وجه باندې د دې انسان په عبادت کې کمی راشي. او حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام پیغمبر دی، مالدار هم دی، لیکن د دو په عبادت کې کمی ناراضي، خلکو ته به دعوت شلو او چې داغی نه به فارغ شو بیا به خپل عبادت کې ودرېده، او الله رب العزت ته به ډیر په شوق باندې سجده لګوله. عزتمند دا مونز الله پاک سره یو ملاقات دی، یو انسان چې په مانځه باندې ودرېږي الله رب العزت دی انسان سره خبرې کوي او دا انسان الله سره خبرې کوي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې د دې انسان او د الله پاک په منځ کې د نور 1500 پردې دي، او کله چې یو انسان په مانځه باندې ودرېږي او دی الله اکبر وایي الله پاک د نور هغه 1500 پردې لر کې، او الله پاک د انسان سره خپل ملاقات شروع کی. نو حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام به د الله پاک عبادت کو، ډیر زیات عبادت کو، ډیر منځونه به کول، خلکو به د حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام صفت یو بل ته کو چې ډیر زیات نیک انسان دی. اوسم په دې معاشره کې که یو انسان نیکی نو خلک یې صفتونه کوي یاره پلان کې خو ډیر نیک سړی دی، نو په ځمکه باندې به انسانانو د حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام د عبادت صفت کو، په آسمانونو کې پرشتو به د حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام د عبادت ذکر کو چې ډیر زیات نیک انسان دی. شیطان خود انسان دشمن دی، دی کم ځای کې دا برداشت کولی شي چې یو انسان سره دی الله رب العزت محبت پیدا کی، او دا شیطان بد چې کله الله پاک دی روشل د اسمان نه نو دی به بیا هم بر اسمان ته خطو، او الته چې پرشتو به کم تقدیر لیکو نو هغې ته به دغه وږ اخو دیو، او دې شیطانانو به یو لړۍ جوړه کړه چې بره به څه خبره واورېده نو یو به یو ته وي، بل به بل ته وي، بل به بل ته وي، نو اخري کس ته چې به رارسېده نو چې لس خبرې به دوی اورېدلې وي نو یو به پکې لاندې راورسېده.
بیا ور بس پرشتو به یو اور یو شغل را رویشتن و پاگی سر به دی اوسی در کلی به ختم شوا. کل جی حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام برا اسمان تا وخت سلورم اسمان تا نو بیا دا شیطان دا سلورم اسمان نبرا نشو خطے او کل جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج پشپلال او اللہ پاک سر ملاقاتو کو نو دا آغی نپس شیطان پا اسمانو نبان مکمل بن شو نو پرشتو چی کر دا ایوب علیہ السلام و سلام صفت کو دے شیطان دا ہوئی دا خلی نواری دل چی ایوب علیہ السلام و سلام دیر نیک انسان دے دشپیو دروزی دا اللہ پاک دیر ذات عبادت کئی نو دے شیطان اغی پرشتو تاوی چی اے پرشتو اللہ پاک حضرت ایوب علیہ السلام لدوم رمال ورکڑ دے نو دے با ولی دا اللہ پاک عبادت نکی دا دے انسان ندے اللہ دا مال لرکی و بیا دے دے دا خود پاک عبادتو کی. قرآن شریف کے اللہ پاک فرمائی وَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَفَظًا اللہ پاک با دے انسانانو بانے خبری پرشتے مقرر کری دی چی اگر دے انسانانو حفاظت کی او که دغه پرشتے مقرر نوی نو دا نیکان خلق دا خود شیطان دشمنان دی بیا با دے شیطان یوم نوی پری خطول بے وجلیو زکر یو علم دا ملکو لکر نن چی دا سومر خلق نیکی کئی تاسو دا بیان اورے دا بل مولی سے بیان اورے دا بل اورے نو دقا سی دی خلقو کی نیکی پیدا کی گی نو بیا با دی شیطان اغا خلق چکمو با نور و خلقو تا پیدا رسولا نو دا خو با طول دا وجلی وی نو چرا باقی کم خلق دی بر دین لرشیوی گمرا شوی باو لیکن اللہ پاک پا دی انسانانو بانی پرشتے مقرر کردی دی چرا شیطان سلن نشی رات لے صرف دی خپل وسوسا چی نو دی سخپل حرکت نشی کولے اللہ رب العزت پزرون باندے خبردار دی دا دی شیطان دا خبر پا اللہ پاک باندے خون لگی دا او دی شیطان اللہ تاوی چی اللہ دا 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 مال مال اجازت را کنو تو گر چی دی بیاست عبادت کی اللہ و دی دا مال اجازت میں در کن دی دیر پا خوشالے باندے را گئی او خپل بچی را غن کل وی اے زما بچو تاسو تا پتہ لگی چی پا دی مخدز مکہ باندی حضرت ایوب علیہ السلام دا اللہ پاک دیر ذات عبادت کئی دیر نیک انسان دی دیر سخی انسان دی اللہ پاک مال دا مال اجازت راکو اس پا دا مال ختمو دی با دا اللہ پاک دا دی عبادت نا اڑو کم زما بچی بوی چی غلال شو دا دا مال تباو برباد کی یو شیطان پاکی پاسی دا غدیر زور ورو طاقت منو اغزان سر نور شیطانانم کل اولار او دا حضرت ایوب علیہ السلام چی سومرا غلیوی غطول باندی یو سیلیرا وستا اوری پی اولگا و غطولی ختم کلل او حضرت ایوب علیہ السلام پا منزبان دے والاڑو چی دا شیطان راغی چی کم دا اغی زمانی ناظرو دا حضرت ایوب علیہ السلام دا اغی پا شکل باندے دا شیطان راغی او ایوب علیہ السلام تا خواہ کیو درید وی اے دا اللہ پیغمبرا تو دا اللہ پاک عبادت کے او اللہ پاک ساتھ طول مال تبو برباد کو حضرت ایوب علیہ السلام چکرے دا منزل فارغ شو نوزان سر اوی وی دا مال اللہ را کرو اللہ واغش دا خما سر دا اللہ پاکی و امانتو اللہ رب العزت دے منگ دا مصیبتون و پریشانو تکلیفون و نوساتی
خو اسم چا باندی چیو مصیبت راشی چا باندی او تکلیف راشی د د مال ضایع شو یا ورته نور سے نقصان و رسید دی بوئی دا اللہ را کڑیو اللہ را نواغش دو قسم ما پخپل سرگو لی دی او داوی دا خبر مونی دلی دی یو کس وی اغوی باندی سے مصیبت راغی ناغی یو کس زمان مخ کی وی وی یا اللہ صرف مونگ دلی دیو بل یو کس را سر ناسو ناغد خلی نمدغ سے خبری ہوا تیوی یا اللہ سارا مصیبتون پا مونگ نختمی گی صرف مونگ دلی دیو دکرم بوری بستار امتحانات پا مونگ رازی نو دا سے خبری کول داگوری دا کپر خبری دی چی دنیا تا اللہ را لے گلی نو اللہ پاک تا دا قرآن شریف کی فرمائی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ تے چی دنیا تا را گلی تا باندے با اللہ خپل امتحانات کی تا پا کی گوری بعض وقت پستان مال والی پاگی با دی گوری بعض وقت پر بچی والی پاگی با دی گوری بعض وقت پر میوی زائی کی پاگی با دی گوری بعض وقت پر باندی مصیبت و بیماری را والی پاگی با دی گوری چیزا مارا بندہ سے کئی خواہ آخر کے گور قرآن شریف کے اللہ پاک فرمائی وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اللہ پاک بیا صبر کو ان کو لزیر ورکائی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام باندھ امتحانات شروع شو چی پدیم کارون شنو بیا شیطان دد چی کم ساریو پا زرگونو ساریو پا غی باندھے سلے را و ساغم ختم شو شیطان بیا اللہ للاڑ اللہ و دیسد اکلل وی یا اللہ دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اولاد دے اگر پا خپل اولاد باندے غاوی را دے چیزا ما بچیشتا بیا با خدای پاک مال را کی دا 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 اولاد مال اختیار را کی بیا دے دی ستا عبادتو کی اللہ رب العزت ولد حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دا اولادم اجازت ورکو دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دول زامن و شپگی لونوی او یو کمرہ کی دو او حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام بدر اخپل و بچون زان لو سیدو دا خدای پاک عبادت پہ کو شیطانان راغ لے لو اگا کوٹے پہ ادر زولا و داغے پہ رو غر زولا اگی کے ٹول ملشو دا شیطان بیا دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام چی کم در بچو استازو داوی پشکل باندے راغے او بیا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پمانزہ باندے ولاڑو نو دے شیطان ورتوی اے دا اللہ پیغمبر تا دا اللہ عبادت کے او سم گوری باز وقت خلقو تدا قسم وسوسی رازی مونگ تخبلم راشی شیر از دون عبادت کو مو ما تا سی مصیبت راشی خدای پا ما باندی بیا مصیبت راشی اسی تا انسان پڑھ لکی اگر خبر اتی رشی لگر نیکان خلق عبادت کی پا دی باندی دا اللہ امتحانات زیاد شی نو دانا چی تی نیکی کے نو تانا باقی مصیبت و تکلیف لری کی گی سوم را چی اللہ پاک تا یو انسان زیاد نزدیوی اگر باندی با پریشانے مصیبتون دا لگ زیاد پی دا ولی زکا پا دی دنیا کی چی انسان باندی اللہ پاک بیماری را ولی تکلیف پی راولی سے مصیبت پی راولی نو دا دغی مصیبت او تکلیف پا وجہ باندے خدای پاک دا دے انسان نا پا دی دنیا کی گناہونا اورا جائی لکہ یو انسان باندے بیماری راشی او دی بیماری سر گورا دا دے انسان نا گناہونا رجی اس چکل روز دا قیامت شی او دے انسان لا اللہ پا دغی بیماری باندے کم نعمتونا ورکی نو دا چکم روح خلق دی دا بورتا او پس خیگی او دا دے انسان چکم روزی بغیر دا بیمارے نتیری نو پاگی باندی بم دی افسوس اور مانو کی چکاش دا گر روزی بزما پا دی بیمارے کے تیرے وے چنن نال اللہ پاک نور نعمتون امرا کردی نو چکم نیکانوی نو دوی باندی گناہونا پا دنیا کی تے اللہ پاک رجائی چی اللہ لزوی چی دوی باندی دا گناہ اثر نوی
او چې کوم د الله نه لری خلک نو په دوی باندې امتحانات کمی داوی عبادت کمی نو چې کله الله لاړ شي نو خدای پاک په قبر کې غضب او د پروز د قیامت هم په خپل غضب راولي. نو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ترا شیطان ودرید وی اے دا اللہ پیغمبرا تدا اللہ پاک عبادت کے ہوتا را شو گور بچو باندری کوٹا را پری ہوتا اللہ پاک پیرو گور دل ٹول بچی دے پکے مل دی. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل دا بچی اللہ را کڑیو اللہ واغش دے کے سر خفگان خبر نشتا دا شیطان ورتوی ٹک تا اللہ درکڑی و اللہ را نواغش تل لیکن راش دا خپل و بچو حالت خود او گورا مازغ تیرو تیری کلمی تیرو تی دی عزت مند و اولاد دیر خوگی کرش پر معشومانو باندی لگم سخت وی نو دی مور و پلال لخوب نورزی. دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام چکل دا ٹکی واری دا نو دا ډیر خپګان د وجنا د حضرت ایوب علیه الصلوات والسلام لګي خوري راواغشت او خپل سر ورواچولې وی کاش پیدا نه وي. اوس دا خبره چې ایوب علیه الصلوات والسلام وکړو دا ډیر خپګان د وجنا د خلی نه وتا شیطان بمن ډ باندې لاړ الله لوي کارو شو ایوب علیه السلام دې ل خپل جن باندې استومانه کړ چې کله الله لاړ وسد وکړل او دلتا ایوب علیہ السلام پا سجدہ باندے پریوت اللہ تا پا جڑا شو وی یا اللہ دا خبگان دا وجہ نمیدا سٹکی دا خوری نو تیر خدای معافی غوالم بخنہ غوالم. شیطان چکل اللہ نو اللہ رب العزت ورطوی صد اکلل وی یا اللہ ستا پیغمبر میں پخبل جن باندستو مانکو اللہ رب العزت ورطو فرمائل چی او انسان باندے بیماری و تکلیف راشی او دا قسم تکلیفونه پی راشی نو که دا غره خلینه صدا خبر وته سره کفر خبره نه را لیکن دا غی با وجود استاد راتلو نه مخ کی دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام توبه ما ترا غلی را بیا نو امید شو چې خدای دستا سنگ انسان دی وی یا اللہ دا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام وجود جوړ دی روغ دی دد داتا مشتا چې بیا با وادو کم بچی با میوشی بیا بر علی خدای مال را کی یا اللہ د دو د مال اجازت خدای را کو د د بچو اجازت تیرا کو د د وجود اجازت ته مال را کو بیا د دې عبادت کی. الله رب العزت ورته فرمایل چې اے شیطان د ایوب علیہ السلام د دماغ اجازت نه در کوم د ایوب علیہ السلام د جیب اجازت نه در کوم د ایوب علیہ السلام د زړی اجازت نه در کوم باقی دا ټول وجود اجازت مدر کے جس کے کول شیغه ور سرو کا دا شیطان را و حضرت ایوب علیہ السلام گور بیا پ منز ولان دی دری کرت دی پیراغ و دری کرت دی گور پ منز باندے ولال دی. استاد سن دا تپوس کوم چیو پیغمبر یو دی اللہ ته نزدی وی دا پیغمبر نہ اوچت ہستی بلشتری پ مقدس مکہ باندے او سومر عبادت کی جی شیطان نازینو دی پا مانز باندے والار دی نن زموستا سال دی زموستا عبادت سنگا دی مونک آغا مونس کهو دا مانز نزان خلاس ہو روکو سی نکو سجده سی نکو مونز را باندی بیگاری زان تی خلاس کو پا مند باندی دا جماعت تلار شو نا آتا باندی مونس خدای پرس کلی دی روکو سجده دا پورا کوا مانز لوخ ور کوا نن چی مونگ جماعت تزو سو وخزو چی رازو یارانه تکبیر شوی یا اقامت را لاندی کو ولی چی کم سلی بانگوی بس دغه سلی پیش و جماعت پیشا نا تم مسلمانی اغم مسلمان دی تا بانیم داری جماعت حق دی پا وقت تم راشایی اولا سترکات نپل بوکی دا قرآن شریف تلاوت بوکی. نو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اجازت ورکو شیطان راغ او داغ پر اخلقی پر پوزا کی پوکی وو داغی ناغی چنجی پیدا شو دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پر خلک چکل دو پوکی وو چنجی پیدا شو ټول وجود دی چنجو نا ڈک شو. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دومر صابر انسان دے چکل اللہ رب العزت والمال ورکلیو نو ام بی سخا کولا
او چکر د ایوب علیہ السلام په دی وجود مبارک چنجی پیدا شو چکم چنجی بزمکه ته پریوت حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام به چنجی روچت کا واپس به پر خپل وجود کې کی خود وی زما د وجود دا غوخی الله پاک د در پاره مقرر کړی دی نو اس نه چې دی زما د وجود نه لاندې پریوت او د لوګي نه ملشي او به کی سوک داسي دا حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام دری بیبیان وی دو خوته او تخریر دی او یو بیبی ور سره پاده شو دا غی نوم رحمه او دا د حضرت ابراهیم علیہ الصلات والسلام دا پاغه پنوسو کی وا دا غ اولاد کی وا دا ور سره تر اخر وخت پوره ټینګ وا پکور کې پروت دی او د خدمت کوي شیطان حرامی بیا راغی او په دغه غوند کې وګرځي د خلکو ته وی وی په ایوب علیه السلام باندې یو بیماری لګیدلې او داسې بیماری ده چې ګوره دا یو بل ته لګي نو تاسو دا سړی د خپل کلی نه بار وباسئ کنه تاسو ته به د بیماری ولګي د کلی خلک راغلي او د بیبي ته وفرمایل ولا وی دا خپل خاوند زمونږ د کلی نه بار کا اسنا د ددا بیماری مونږ ته لګي یو کته نه بار کې مونږ به ملکو دی بیبی حضرت ایوب علیه الصلات والسلام په شا کې د کلی نه بار وس او یو ځنګل ته یوړ کله به یو ځای مزدوری کول او کله به بل ځای مزدوری کول د خپل خاول نه به راوړا یو ځل لا بیبی را روانه او په لار کې شیطان ولا مخ له ورغه ورته وی سگه وی زم خاوند وی خاوند دی سنگر وی ډیر زیات تکلیف ته پی بیا ورته را شیطان وی ز حکیمم کله خو خی زبر لیو چیلی در کم دار دی خاوند لیو سا او دا به علال کی لیکن دا الله رب العزت نوم به پنالی لکه اوسم چې کله مونږ سار وی لاله مونږ وای بسم الله الله اکبر وی دا الله نوم به پنالی دویم بدا سکارو کی یو دوی بدر کوم دا باغوس کی حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام دی بی بی ورته و چې زه غریب ما سره خو پیسې نشته نه زما خاون سره شته هغه ورته زه بغیر پیسو تاسو له علاج کوم غریبانانو خلکو نه زه سنا خلم دا بی بی ډیره په خوشاله باندې را لوزله کی وې وی که زما خاون په دی چیلی باندې په جبه باندې د الله نوم وانلی لیکن زمونږ په زړه کې خود الله نوم شته کنه حضرت ایوب علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایلی د الله پیغمبره په لار کې را روانم یو سړی ناسو هغه راته وی چې زه حکیمم او ستا خاون نه به زه داسې دوی ورکم چې هغه اوس کې دی به ورسره ښه شي او یو چیلی به درکم په دې د الله نوم نالی او دا دی علال کی حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل وی دا خو شیطان دی دا خو حکیم نه دی وی چې زی او چیلی علال کی مو دا الله نوم پیوانل منتبه مردار او خرم او دا چې کوم شی تعالی درکړی دا خو شراب دی په ما باندې شراب سکی حضرت ایوب علیہ السلام دی خپل بیبی ته قسم وخړ وی ک الله پاک جوړ کم تا بسل دورې وام اس کے دا دی زمانے خزوی نصب ہے کول چی خواز استادون خدمت کوم دا دا سی سلین خدا ری طور خلق او تختی دل چی مونگ تے بیماریو نے لگی دو خزی رانا نوری متختی دے او یو زباتیم او داغی باوجودم تا ما تا قسمو خوال چی زم جوڑ شم تا بسل دوری وام اگا بی بی ور تو فرمائلوی اللہ دی تا جوڑ کی نما سل دوری نما زر دوری وخا عزت مند د خاون په خزه باندې حق ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کده یو خاون په وجود باندې نوې پکی پی پی پکی او دا خاون د خپل خزه ته و چې دا بسټي او دا خزه راشه او دا پی پو سټي اوم درې خاون حق نشو پر کوله نو د خاون په خزه باندې حق شته لیکن د خزم په خاون باندې حق شته نن داسې ډیر خسړیش تری چې هغه په معمولی خبرو باندې خزو ته بیزای کنزل او وینا وال ټکول کوي نګوره چې وخت یې روانو د خوشاله وخت یې کې د مینې محبت وخت یې کې
ته چې خزی لمینه ورکی ناغه بتاله مینه درکی یو خزه که خاون لمینه ورکی نو خاون باغی لمینه ورکی نو نه خوشاله جون به تیریږي نو د بیزای خبرونه د بیزای کنزلونه د سخت الفاظونه کور کی دا غینه ګوریزو کې حدیث نه ځانو ساته حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام تو شیطان دی دا خزے بیا سکار پس تلی و جزم دی خاون نہ چرتا مزدوری گورم چل شل پیو گٹم ل ستر پیو گٹم چرے خاون در خوراک سی اوسم دی کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام راغ خداگی نمخ کی ایوب علیہ السلام دا اللہ نہ سوال کو دد دا بیماری و تکلیف دا زیاد شو نو دد اللہ نہ سوال کو و ایوب اذنادا ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اللہ پاک نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام سوال کی چیا اللہ دا تکلیف و بیماری دا گور زما زیاد شو او یا اللہ ردی پوجہ بان سا عبادت بان پات کی گی اللہ ترحم کو ان کی پما بان رحم کا اللہ پاک دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دا دعا قبول کا او حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام راغ و داغ پلاس کے دا انار یو انارو او غیر دی ایوب علیہ السلام لروڑ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام تے او فرمال وی دا انار اخرى اگر و توی زخو خوڑی نشم زسپینوری نشم کمزوریم حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ولی دا انار ناغدانی ویسل و غیر پی اخوڑی او بید اللہ سنونی و تقریبا سلویخ قدم اگرزو او بے و توی دی خپل خیخ پیل لطا ورکا چکل خیخ پیل لطا ورکا نو داغی نا خود پاک دا گرم و ابو یو چینا پیدا کلا او بے و توی دی گس خپیل لطا ورکلا نو آغی چی گس خپیل لطا ورکلا نو داغی نا خود پاک دا یخ ابو چینا پیدا کلا او زان سرے والے دا جنت نا جامی راولوی حضرت جبریل علیہ السلام حضرت ایوب علیہ السلام تو فرمائل وی پدی گرم ابو باندے اولام با چکل آغا پا گرم ابو باندے اولام با لگا کپلے وردوا چولے اوی دا یخی ابوس کا آغا یخی ابوس کلی اقا شکلی شو چی پا کم وقت پا دباندی بیماری راغلی و وجود روغ اقا سشو یو اون تیڑا دوالی و دی که دا خپل بی بی راغلا او چی سنگ راغلی یو خوامندوی بل خوامندوی چی زما خواون سشو او زلکی دا خبر و جور زما خاون چرتا دی مارغانو دا وقت تختولی دی یو خبر خواه قتل یا شرمخان راگ دی تختولی دی حضرت ایوب علیہ السلام و لاواز ورکی وی سکے وی دلت زما خاون دو اگا گورم وی خاون دی پیجنی وی ولی نی پیجنم دلت پروتو بیمارو کنا دی چی ورد سنگ قتلی دی وی تخو نی وی ولی نی وی اللہ پاک زی جوڑ کلم عزت مندو اللہ رب العزت بیا دا حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام لا روح سے ختم ورکو چکم بچی ملشی و غورتا اللہ پاک دوبارہ را جم دکلل چی سونا مالی جائشتے و خدای داگی دو چند مال والا ورکو دا پس باندی پس بارا باندی دا واقع چی دی علماء ذکر کی دا حضرت ایوب علیہ السلام نو دا پا دی نسبت باندی چی عزت مندو زمون پا پیغمبرانو باندی تکلیفونا تیر شوی دی نو پا مونگ باندیم گوری که تکلیفون راغلل نو گوری دخلی نبداسی الفاظ نو بازی چی پاگی باندی اللہ پاک خپشی پا خپل عبادت کی چی سنگ حضرت ایوب علیہ صلات و سلام کمی ندی روستے نو گوری کتاب باندی سی مصیبت و تکلیف راشی نو پا خپل عبادت کی وطم کمی نراولے تب دا صبر نکار اخلے او صبر ستا وی چستا دا سرگو نا اوخ کی اوبے گی او تو د خلینا س الفاظ نه با سن دی ته صبر وای د خفغان د وجه نه د هر چا رزړه نه اوخیو بیگی خو ته بس کې تو باغی باندې صبر کې الله رب العزت ته مونږ د پریشانو نو ساتي او الله پاک ته مونږ د هر قسم بیمارو تکلیفونو نو ساتي او الله پاک دې زمونږ د ټولو پریشانې ختم کړي اللهم امین الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين الله زمون گناہوں نہ معاف کے ترا بان خپل رحم کے دخل قہر او د غضب مساتے عزت مند د جمعہ داروز او خاص کر دا ٹیم دا قیمتی ٹیم دے جسو مر خلق د جمعہ منزل راشی
او دا خلق د جمعات نزی او د جمعې د منځو کې نه ګوره دا ټول خلق دا ټولګي خدای پاک او بخي گناهونه ته خدای ختم کې او دی بغیر گناهونو د جمعات نه وځي نو چې بغیر د گناهونو د جمعات نزینو پیشه چې دا ټیم قیمتي لري کنه نو پدې کې د زړه نه دعاګانې غواړي چې خدای پاک زموږ گناهونه معاف کړي او الله پاک زموږ په گناهونو د غف قلم راکاږي الله دې په موږ باندې خپل رحم وکړي الله دې موږ د خپل قهر او د غضب وساتي الله زموږ زړونه همیشه لپاره خپل عبادت سره ولګي زموږ زړونه الله همیشه لپاره خپل تابعدارۍ سره ولګي موږ د نفس د تابعدارۍ نه وساتي موږ د شیطان د تابعدارۍ نه وساتي الله موږ کې تقوا پرهیزګاری پیدا کړي الله بچو کې تقوا پرهیزګاری پیدا کړي الله موږ د هر قسم غمونو مصیبتونو دشمنو طرفګنونو وساتي څومره مریضان چې کدل دی که کورونو کې الله ټولو له شفا ورکړي الله زموږ د ټولو مردګانو بخښي الله خیر خاتم هم په ایمان کې ستا دیدار هم نصیب کې الله خیر وقت هم په خولې دا کلمه روانه کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.